پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی قدرمنو کتونکو د پروګرام دریمه او اخیری برخه ده او په دې برخه کې د وعدې مطابق موږ ځو جنوبي وزیرستان طرف ته په جنوبي وزیرستان کې د اوبو سطح چې ده هغه کمه شوې ده ځایي ولس او زمیندار سوی راځه چې دا رپورټ جی بالکل عدنان دا وخت تاسو کتلی شئ موږ په قبایلي ضلعه جنوبي وزیرستان وانه کې موجود یو لکه څرنګه یې د تېرو څو ورځو څخه چې کوم په جنوبي وزیرستان کې د اوبو ولایي شو راپورته شوې ده د دې سیمې خلک دا اندخنا څرګنده کړې ده چې د سکلو اوبه ورسره چې کوم الګاډونه دي هغه وچ شوي دي د سکلو اوبو نشتوالی پیدا شوی دی په ځینو سیمو کې اطلاعات دي چې باغونه هم وچ شوي دي د اوبو چې کومه سطح ده هغه ورځ په ورځ باندې لاندې ځي نو تر اوسه پره په دې سیمې کې حکومت لخوا داس خاص ګامونه نه دي پورته کړي شوي نو په دې والي سره زموږ سره چې کوم د جنوبي وزیرستان سیاسي سماجي عام خلک دي هغه موجود دي هغې سره تفصیلا خبرې کوو چې هغه موږ ته څه وایي ډېرې مځکې چې کومه دا وچې شول ډېر بوغینه وچ شول بیا تاسو ته پته ده چې د وزیرستان خو تقریبا 75% ابودي چې کومه دو د میر چې کوم انکم دی که نه دا د زراعت سره تړلی دی او د دغه وجې نه که نه د میر هغه یبرونه دی دا میږ ریکوست دی دغه درخواست دی که نه چې که چیرې ډمینه ونه تړل شول یا دغه څه صدباب ونه شه په نږدې وخت کې وزیرستان نه بالکل چې کومه دو خلکو درېمې وزیرستانو پوته کېږي د میږ بغینه د میږ هر شی وچېږي خطا کوي چې د میږو د څښلې یبه نه هنه کې مینده دمره په تېزي سره واټر ټیبل راوندی نیچې طرف ته او زه دا چې دا د پیرا د ایشیا مسله ده چې یبه د میږ رز په رز باندې کمیږي او ټیټولی کو نو ورسره د میږ زراعت اور سره د څښلې چې کومې بدی ډرینکینګ واټر چې کومې دي هغه ډېره مسله جوړه کړې ده نو د میژ ریاست د دغه د پورا په وخت باندې څه اقدام نه وکړو یې میژ یې به ضایع شوې او د میژ عوام هم یې به بلا وجه استعمالوي که نه هغه ضایع کوي نو زه دا یم چې په دغه کې د دوه سره ذمه وارو د عوام هم او د ریاست هم چې میژ په لګاډینه کې هډینه وتاړېږي او میژ یې کومې داسې ایریا وي چې باراني ډمینه جوړ کړي او ورسره لکه مثال امیژ گرین دی زیوتا کی او دغاس امیژ لکه ډمینا چې په یخ کې د کوم تنازع ډېر رتی نو لحاظه آبندې ریاست صرف هغه غا وکو خو یغه خبره حال نه وغوړي دمره ری پیسې یاشوه په پال نارې کې تای وارز وشورا خلک و ګرځاوا او تخپل لړشا دا پال د ډمینا 25 لاک 20 لاک 15 لاک 35 لاک ریپي لګې د دې په کروڑی نارې په ولګې دل تقریبا عربینا تراسی دی دی وی ریپي دی وی ونه تا फायदा نشتا کداری په پځوی ولایږي خللی ډمینا جوړ شي ورسره کې مې یبچ کوړتام ځکه لکه په سپین تنای کې دا یب کوړتانه ناوځي په دغه ځی تا خللی هډینا جوړ شي هډینا ان شاء الله د میز یبو محفوظ وي د میز ملک کې نه داخل کو بایو چې لکه مخ کې خلک یې چې دلته نور خلک وي ا د تند د یبینا لولل غزلش کې بیک گراوند درته بیان ک بدقسمتی دو چې میز د دنیا په لیول باندې کې امیر د پورا دی ای بیکم پراپر سسٹم ڈیولپ کولی کا خاص کر ڈیمینا چی دی اغامیش پر ٹائم بنی نه نکړي ای کوشش کی سیریس ایشو دا مون کوم تا پکار دا چې ټول دغه کومي ایشو وګاڼي مش دا د کمیشن نه ذاتی فائده نقصان نه دغه شاینه نرووزی نو ان شاء الله غونډه علاقې فائدہ وي په دغه شکه وزیرستان خصوصا ساویلی وانه سب ډیویژن دا یو زراعی علاقه دا دلته ډیر زراعت فصلونه دي نو هغه د پاره بیا داسې حالات به جوړیږي لکه په کلاس فلا کې چې جوړ شول یا نور ځایان کې جوړ شول هلته ریاست دغه ګورنمنټ په دې شي اور نه کولو چې دوی سمال ډیمونه جوړ کړي یا داسې دا کارونه وکړي نو هغه نن هغه دوی انجام بدل دی یو بد انجام یې دی نو موږ دا ریکوست کوو چې دلته دا هغه لس کاله چې کوم پیکیج دی هغه د خلکو ته ورکړل شي او په دې د غور وکړل شي دا ډیمونه دا هم جوړ شي چې د څو د بی چې کومه اوبه سطحه ده دا واپس راشي خپل ځای ته ځان راورسوي دلته خلک په احتجاجونو او په دغې جلسې جلوسونو به نه مجبورېږي عدنان چې کومه د اوبو ایشو ده په دې حوالې سره تاسو د دې سیمې خلکو خبره واورېدلې یقیناً دوی د ډېره زیاته اندېښنه څرګنده کړه
دوی دوی چې نه په دې سیمه کې سمال ډیم جوړ شوی دی او نه دلته چې ډیم جوړ شوی دی دلته چې کوم د اوبو سطح چې کومه دا ورځ په ورځ لاندې ځي دا ګل اوبه چې کومې دي هغه 15 ګزنه هم لاندې دي نو دلته باغونه چې کوم دي ځای پر ځای هغه وچ شوي دي او سره په ځینې سیمه کې د سکلو اوبه چې کومې دي هغه هم نشتوالی پیدا شوی دی یعنی دلته که وګورو یو قسم د اوبو بوران چې کوم دی هغه مخې ته راغلی دی نو په دې سیمه په دې والی سره د سیمه خلک چې کوم دي هغه ډېر زیات خفګان اظهار کړی دی هغه وایي چې حکومت باید په هنګامي بنیاد باندې دلته په دې سیمه کې سمال ډیم جوړ کړي چې ډیم جوړ کړي دا اوبو چې کومه سطح ده هغه په وخت باندې د کنټرول دپاره ګامونه پورته کړي که چیرې په وخت باندې دې وخت کې څه قسم اقدامات نه واخیستل نو په راروان وخت کې دوی دې وایي دا هیره څرګنده کوي چې داسې نه چې د دې سیمه خلک په نقل مکاني باندې مجبور شي جی عدنان جی قدرمنو کوونکو دغه تاسو کتل د جنوبی وزیرستان اولس د هغه زمیدار او کروندګر چې هغه د حکومت نه دغه مطالبه کوي چې په دې علاقه کې د واړه ډیمونه جوړ کړي شي ځکه چې د اوبو سطح چې د هغه په لاندې روانه ده زراعت چې دي هغه متاثره شوي دي د میوو چې کوم باغونه دي هغه په وچېدو دي او دغه شان د سکلو اوبه چې دي هغه هم د علاقې اولس لپاره کمې شوي دي دغه شان خلک چې دي هغه د لرې علاقو نه په اوبو راوړلو مجبور دي او یقینا چې په کوم ځای کې د سکلو اوبه کمې شي او نشتوالی شي نو هغه ځای کې انسان او ځناور او بوټي چې دي هغه ژوند نشي کولی نشي پاتې کېدی نو دغه لپاره پکار ده چې مونږ په خپل باندې هم لږ خیال وکړو ونې بوټي نال کول چې دي هغه ډېر زیات ضروري دي ځکه قدرمنو که وګورو نو ټول ملک کې د ګرمۍ دا لاړه چې د هغه ډېره زیاته سیوا شوې ده دغه شان که وګورو د بارانونو کمې دی دغه شان په زیاتره علاقو کې چې دی د اوبو هغه کمه سطح چې دا هغه په ځمکه کې رورو نوره هم په لاندې باندې روانه ده دغه شان مونږ له پکار چې په خپله باندې د احتیاط نه کار واخلو کمې اوبه چې مونږ استعمالو هغه په احتیاط باندې استعمال کړو دومره اوبه استعمال کړو څومره چې پکار وي دغه شان دی اوبه ونه بیو دغه شان مونږ د خپل خوږ وطن لپاره د دنیا لپاره چې دی یو ونه سړي سر چې دی هغه یو بوټی نال کړو چې دغه شان د مستقبل کې زمونږ دا ملک او دا وطن چې دی هغه د دې موسمیاتي بدلون چې کوم خراب اثرات دي هغه نه محفوظ پاتې شي او دغه خلک چې دی هغه په ژوند کې اسانه پیدا شي قدرمنو نن د پروګرام په لومړۍ برخه کې مونږ د تیرا راجګال چې کوم متاثرینو د هغه د واپسې په حواله باندې رپورت شامل کوو په پروګرام په دویمه برخه کې د کوهارت چې کوم اقلیتي رورولي د هغوی په مسلو باندې مونږ خبرې اترې وکړو د دین علاوه د پروګرام دریمه او اخري برخه کې دغه د جنوبی وزیرستان وانه چې کوم د اوبو مسله ده چې کوم د اوبو کچا په ځمکه کې کومه سطح چې د هغه لاندې شوې ده ولس چې د هغه د مشکلاتو سره مخ دی دغه درې وانه رپورټونه مونږ وړاندې کړو امید لرو قدرمنو چې دغه پروګرام به ستاسو خوښ شوي د بل پروګرام پورې خپل کوربه عدنان خرغټک ته اجازه ورکړي د لوی الله په امان.